د نن ټکی آسیا یوټیوب چینل ته شرح لاست. که دا ستاسو لومړی راتګ وي، هیله ده زموږ په چینل کې اشتراک وکړي او د څنګ بټن یې هم ووهي. بسم الله الرحمن الرحیم. بلاخره د بین افغاني مذاکرات پر وړاندې د عملی خان په توګه داسې کوم څه نه لیدل کیږي، او د دواړو لوریو د معلوماتو له مخې توقع کیږي چې د روانې اونۍ په پیل ورځو کې موږ لاړ سو بین افغاني مذاکراتو پیل ته. اوس نو تر ټولو حساسه مسله او هغه څه چې باید بحث پرې وشي او هغه څه چې خلک لیواله دي پرې وپوهیږي، هغه دا دی چې پر اجنډا او په اجنډا کې په اساسي مسایلو بحثونه به څه وي، او کوم مسایل دي چې لا زیات بحث ته اړتیا لري. د طالبانو دریځ څه دی، او دلته د افغانستان د اسلامي جمهوریت له ادرسه چې کوم پلاوی ځي، د دوی دپاره هغه محدودیتونه یا هغه څه چې دوی پکې نشي کولی شاته ولاړ سي، نتافخي هغه څه دي. دا چې اوس مهال ډېرې پوښتنې طالبانو ته متوجه دي چې هغوی په خپل پخواني دریځ څومره ولاړ پاتې دي، د اوربان په هکله نظر څه دی، د بین افغاني مذاکراتو د اجنډا په هکله نظر څه دی، او بالاخره د سیاسي مشارکت او سیاسي تعامل په هکله باندې کوم چې د مذاکراتو په نتیجه کې به یوې لاسته راوړنې ته رسیږو، هغه به څه وي. دا هغه څه دي چې د طالبانو له ادرسه باید په دې هکله باندې ځوابونه او وضاحتونه موجود وي. دا چې دغه پوښتنې د یو مشخص او رسمي ادرس څخه ځواب شي، نو وموښتل چې د طالبانو وایاند ښاغلی ذبیح الله مجاهد راسره د سکایپ له لارې راواخلو او ورسره په دغه برخه کې خبرې اترې ولرو. مجاهد صاحب، سړی مشئ. سلامت اوسئ، تاسو او د شمشاد تلویزیون ټولو اوریدونکو لیدونکو ته د زړه له کومې سلامونه. علیکم السلام. دلته د مذاکراتي پلاوی بحث دا دی، څومره چې موږ ورسره غږېدلي وو چې کله مذاکرات پیلېږي وروسته له تعارفي ناستو څخه لومړنی اساسي بحث به دا وي چې دوی به د اوربند مسله مطرح کوي. طالبان چمتو دي چې اوربند وکړي؟ کله چې موږ بین الافغاني مذاکراتو داخلیږو، د مذاکراتو له اجنډا څخه یو برخه د اوربند مسله هم داسې بحث کې وسی، ولې مخکې له دې چې مذاکرات شروع شوي وي یا تضمینونه منځته راغلي وي، اطمینان منځته راغلی وي، د اوربند خبره مطرح نه ده. البته په خپل وخت او زمان کې به حتماً په دې باندې بحث کیږي. هغه زمان که طالبان تعریف کړي چې د اوربند وخت دی، مثلا تاسو سره کله چې پلاوی د میز په سر کېني، شاید لومړنی اساسي غوښتنه دا وي چې راځئ لاړ شو یو سرتاسري اوربند ته، نو طالبان به هماغه زمان مناسب وګڼي کله چې مذاکرات پیل شوي وي او دوی اوربند وکړي؟ دا خو د مذاکراتو د بحث اجنډا ده چې په دې به بحث کېږي، او دواړه غاړې به یو بل ته قناعت ورکوي په دې باندې چې څرنګه کولی شو اوربند ته ورسیږو. اوس مخکې له وخته داسې موږ د اوربند ژمنه وکړو یا په دې باندې خبرې وکړو، واقعیت دا ده چې باید اعتماد منځته راشي، په دواړو جهتونو باندې یو په بل باور موجود وي، او د دې ضرورت سلب سي چې د جګړې دوام ته ضرورت نه ده پاتې. بلکل د اوربند یو اساسي مسله ده، همداراز د جګړې اختتام تاثیر سولې راتګ اصلي اهداف دي چې په دې باندې باید بحث وسي، او په مذاکراتو په جریان کې دا مسایل مطرح شي. په مذاکراتي ټیم کې د بدلونو خبره کېده، خصوصا تازه مسله د شیر محمد عباس ثانگزي راتګ و، د ګرشي هغه خو مذاکراتي ټیم کې ولې کله کله به پراس کې اوس رسمن وایي چې د مذاکراتي ټیم چې ساسو لاړ خاصه صوب کې دغه مشر په غاړه ورکول شوی ده، د تغییر هدف څه د طالبانو په مذاکراتي ټیم کې؟ ډېر بنیادی تغییر خو نشته، البته د ټیم د لا ډېر تقویه لپاره او د لا ډېر فعالیت او فعالیت لپاره تکمیل شوی ده. د ټیم زیادت په افرادو کې ممکن ده، ولې بیا هم مشري به د محترم شیر محمد عباس ثانگزي صاحب سره وي، او تیر مذاکرات د امریکایانو سره شوي دي، هغه هم د ده تر سرپرستۍ لاندې وو، اوس به هم هغه ټیم په خپل حال وي. البته کله کله د لزوم دید په اساس باندې به ممکن ځینې تخنیکي خلک ټیم ته ځي راځي، او ځینې خلک به پکې زیاتېږي یا که ضرورت کمیږي، خو په عموم کې زموږ ټیم خپل حال ده، او هغه څه به لکه څرنګه چې تېر مذاکرات د امریکایانو سره ترسره کړي، دا مذاکرات به انشاءالله موافقانه ترسره کړي. توافق مو کړی چې شپاړسم د اګست د مذاکراتو پیل ورځ ووسی، او په هماغه ورځ باندې تاسې د دې لوري د پلاوي سره کښېنئ؟ مشخص ادرس یا مورد تاریخ ماین کول خو تر اوسه پورې توافق نه دی سوی. البته یادونه باید وکړو چې کله زموږ دغه پاتې بندیان
خلاصي د تکمیل نو وروسته هغه ونه کې موږ د آماده یو سي مذاکرات وسي او موږ له خپل خوانه بشپړ آمادګي لرو خو د بندیانو خلاصون او دغه په اړه اطمینان سي دوی خلاص ول ورسېدل خپل ته دا یو اساسي موضوع ده وروسته څومره د تخنیکي پلوه ممکن وي لغه موږ ضرب ان شاء الله مذاکرات وکړو زموږ روسي معلومات چې دلته مول حکومت اخین سي د چې د 300 بندیانو د خوشکېدو لړۍ پیل سوې ده تاسو اطمینان حاصل کړئ چې هم د غشمیر بندیانو د خوشکېدو په حال کې دي دا راپور موږ هم ترلاسه کړی خو لا خلاصي نه دي پوره سوي نه دي یعنی موږ ته نه دي تسلیم سوي څه غوښ مسؤل چې ته ورسیږي دې ته موږ هم لیواله یو چې باید د بندیان زر خلاصي او هر څه زر بین لبنی مذاکرات ته ورسیږو مذاکرات پیل د بندیانو په مسله کې ځینې تازه خبرې موږ واورېدې د ځینو رسنیو او ځینو ژورنالستانو له قوله یو هغه د استرالیا مخالفت و د یو کس سره چې درې اصلي سرتیري وژلي ول یو بل سم ځینې خبریالانو پوسټ کړی و چې امریکا هم له یو شپږ تنو سره په دغه لیست کې به د 300 کسانو چې دي مخالفت ښودلی تاسو ته داسې رسما سره رسېدلی دي چې کوم هیواد دی د 300 بندیانو له ډلې څخه د کوم یوه د خوشې کېدو یا د 100 تنو د خوشې کېدو مخالفت کړی وي اصلا د مخالفت موضوع د بهرنیو هیوادو له خوا نه موږ د مداخله په معنا بولو هر هیواد کې دلته د مخالفت موضوع مطرح کوي دا د مداخلات د افغانستان په چارو کې همدار است د سولې سره مخالفت د افغانستان کې او بل اړخ دا د کوم هیوادونو سره تشویش لري چې دوی سربازان او وزل سوي عسكر هغه دلته خو د ګلانو د کرولو لپاره نه راغلي هغه هم جګړه ترغلي او خلک وزل طبیعي ده چې جګړه کې خلک وزل کیږي هغه جنگي حالت ته او اوس موږ سولې ته ځو جنگي بندیان باید خلاصي د مورید باندې موانی جدول کړه هر لور نوی د منلو نه دي او عملا د بندیانو د خوشکېدو د پروسې سره جوخت دلته یو شمیر نظریات دا هم دي چې د سولې په پروسه کې بین افغاني مذاکرات او د پاره بایر پر اجنډا باندې موارده مخه توافق سوی وي خندونه لري سو بندیان خوش ولا پر اجنډا باندې لدې لوري سره توافق مکړی هم غږی مکړی دا یا اساس بیلغه اجنډا دا او د دې لوري شای ځان ته بیل اجنډا وي اجندا خو د هر طرف جلاوی البته مخکله فایل د مذاکرات نه په پام کې لري چې څه په اجندا کې ونی سي ولیکل سي دواړه مذاکراتي ټیمونه سره مخ کېږي او کینی ناس تکي البته به مشترک میکانیزم باندې خبرې کوي چې اول کوم موضوعات باید په اجندا کې ونی سو او مشترک بحث به وکړو هغه بیا موږ مشترک اجندا بللی سو سي د بحث کټګوریاں جلا جلا سي په مسائل سي سهل او نسبتا اسانه دی هغه مخکې سي ورسته ورو هغه مسائل ته لاړ سي هغه ما فکر کې سخت دي او بحثونه غواړي وخت غواړي نو دا به د دواړو مذاکرات ټیمونو د خپل منځي جوړښت او جوړجاړي او تفاهم برخه وي او اوس مخکې له وخت د مذاکرات طالبان ترجیح ورکي پرسه زیات تمرکز وکړي معنا دا چې کله تعریفي ناس کېږي تر هغه وروسته طالبان ته کومه مسله ډیر زیات اولویت لري چې په دوحه کې پرې خبري وکړي له خپل مقابل لوري سره اساسي مسله او مهمه موضوع دا د سيدي جانبين ترمنځ اعتماد زیات ځکه دا مذاکرات کول او بیا د مذاکراتو نه د نتیجې تمه درلودل دا د دې محتاج دي چې باید مخکې نه د دوه جانبي یو کوبل باندې اعتماد سطح لوړ کړي موږ خپل خوانه ژمنتیا لرو تعهد لرو ولې متاسفانه مقابل جهات روزه پورې دا پروسه ځندېدلې د مشکلات سره مخ شوې ده موږ د دې شاهدانو سره اعتماد کمزور دی زموږ نسبتا ودوی ته نو بنا اړتیا دې ته لیدل کېږي چې دواړه ټیمونه یو بل په اعتماد کې واخلي او ژمنتیا دې ته ښکاره شي سوله غواړو او سوله ته تګ غواړو بیا مسائل اسانه دي ستونزې حل کېږي هغه څه چې کله کله جنجالي کېدل او دلته هم جنجالي بحثونه پی کېدل کله کله تر ټولو هغه ګرم بحث هم دغه و هغه هم دغه د نظام د پایښت نه پایښت دغه بحثونه وله د امارات او جمهوریت بحثونه چې هغه تاسو په خو هم سره مرکه کې ویلي او چانوین مهمه نه دي مهمه دا ده چې پر اساسات باندې توافق ولرو بحث دا دی چې د نظام د بدلون ایډیا یا فکر له طالبانو سره شته اساسي بدلون یو شی چې موږ نس باندې مهم دغه اسلامي حاکمیت اسلامي حاکمیت هغه څه چې موږ په هیڅ نوې دغه تغییر او بدلون ترته نه یو افغانان د دې د پاره ډېر ستړي غالي له موږ سره کال مبارزه اسلامي نظام د پاره کړې خصوصا د تیر شلو کالو کې هغه قرباني سم په دې لا کې وکړ لای چې پټ نه دي او هغه د دې واړن نه دي څوک معاملې په وکی او یا تیرې نه ځنې وکی په دې سره د اسلامي نظام جوړښت منل کېږي اسلامي نظام منل کېږي په دې نه کې د چوکاټ په ترنګوالي میکانیزم په ترنګوالي د نظام په ساختارو په فروعاتو او اصولو باندې بحث او خبري د مذاکراتي ټیمونو وظیفه ده د امدې لپاره ټاکل شوی چې په دغو مسایلو باندې جوړجاړي ته ورسیږي
اوس معنی چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت دولت سره مذاکرات کوي؟ نه خیر، موږ یادونه کړې موږ بین الافغاني مذاکرات دي دوه، یعنی هغه ټول افغاني متنازع اړخونو سره خبرې کوو. په تېرو 20 کلونو کې له موږ سره په جنګ کې پاتې شوي دي او منازعه یې درلوده. د دې لپاره چې بهرني اشغال پای ومونده او د ځواکونو د وتو په حال کې د اشغال پای ته رسېږي، افغانان داخلي جوړښت جوړجاړي ته ضرورت لري. د دې لپاره چې پخواني حالت ته لاړ نه شو، جنګي وضعیت بیا په ملک باندې تحمیل نه شي، د جوړجاړي لارې لټوو، سیاسي حل لټوو. د دې لپاره باید د ټولو هغه متنازع اړخونو سره خبرې وکړو چې له موږ سره په جنګ کې پاتې وو، یا یو نو په مخالفت کې پاتې وو، په عدم پوهاوي کې پاتې وو. اوس چې کله موږ ورځو خبرې کوو، د ټولو افغانانو ترمنځ خبرې کوو، د نظام په نامه چا سره خبرې نه کوو. تاسو ته معلومه ده چې کابل اداره موږ یو نظام په صفت نه لیدل. ولې عملا دلته د پروسې پیوډول ابتکار دارالانشا او دغسې مسایل یې حکومت تنظیموي، حتی د ټیم مشریم چې ښاغلی سانکزی کوي د ښاغلي غني د نږدې کسانو څخه دی او عملا د سلاحکار دی. دغه هغه څه دي چې ښیي چې لا هم دولت د افغانستان اسلامي جمهوري دولت د هڅه کړې ده چې وښیي دا مذاکرات په مجموع کې د دولت تر چتر لاندې د سیاسي اقشارو او طالبانو ترمنځ ځي. موږ نه د دوی چتر موږ نه منو، او د افشارو ترمنځ خبرې درست سیاسي افشار مخالف جهتونه یا اړخونه چې جګړه یې ترمنځ پېښه شوې منازعات لري او مسایلو باندې تفاهم ته نه دي رسېدلي، د هغو ترمنځ بحث ده. په دې کې یو جز یو برخه د کابل اداره هم داسې فعاله ده، ولې د ادارې په د حکومت په شکل موږ دوی نه منو، نه د دوی چتر په موږ غوړېدلی. البته که خپلو افرادو ته سهولتونه برابروي، د سفر سہولتونه یا مثلا د یو د اجنډا ورکول، دا به طبیعي خبر ده. دغه کسان چې متنازع دي دومره کال د شل کال په دغه اداره کې پاتې شوي وو، ولې اوس دغه ټیم کاملا باید غیر حکومتي غیر د کابل ادارې نه خارج وي او د افغانانو په صفت سره مخ راشي. مجاهد صاحب، موږ د سولې ته او د سولې په نتیجه کې تابع یو سیاسي تعامل او یو سیاسي مشارکت رامنځته کیږي، هغه که د قدرت په سطحه او د اقتدار په سطحه وي او هغه که په قطر پوړی کوي. بحث دا ده چې د دغه کله طالبان لوري څخه د اوسنی موجوده سیستم حکومت دولت سرنوشت ارزو پر راتلونکي سیاسي تعامل کې د ته د یو طرف په توګه قائل یاسې کنه؟ باید یادونه وکړو چې افغانان ټول دې ته ضرورت لري سره استخفاختار جوړ کړي، ځان ته هغه نظام جوړ کړي چې موږ د اسلامي نظام خبره کله کوو، هغه ځان ته تشکیل لري، استخفاختار لري. دا بیله موضوع ده چې وو دغه اړخونه د متنازع اړخونه ټول په استخفاختار کې به شامل وي، ځکه دا موږ چې کله هم شموله حکومت غواړو یا ټول شموله نظام جوړو او اسلامي حکومت د ټولو افغانانو هدف بولو، معنا دا چې په ټول طبیعي ته برخې وي او یو نو بنک ونډ. که څه هم دا پوښتنې به ډېرې شوي ول، اوس چون وخت ډېر زیات نورم نږدې سوی ده، بیا هغه احسن تکرار بهتره دی د افغانستان د ملي امنیتي ځواکونو د پاوز د بنسټونو هغه څه چې دغه نظام کې په هر صورت سره په 20 کلونو کې رامنځته شوي دي، تقویه شوي دي، د هغې د سرنوشت په هکله خلک اندېښنې لري. د طالبانو سوله او سیاسي تعامل د نورو جهتونو سره به د دغه ادرسونو په هکله څه پرېکړه کوي؟ بالاخره به د دې ادرسونو سرنوشت څه وي؟ یو شی مسلم دی، هغه افغانانو ته معلوم دی، دا د متنازع اړخونو ته موږ سره مواجه دي، هغو ته معلوم دی، جهان ته معلوم دی چې دغه ټول نهادونه سي یادونه کېږي یا د ساتنې هڅې کېږي یا عنوان کېږي. د دې ټولو نهادونو جوړښت او ابتدا او نمو تر اوسه پورې دا د اشغال تر سولې لاندې سوې ده. دا شدیدن اصلاحاتو ته ضرورت لري، یعنی په دې کې باید بنیادي اصلاحات راولو. د افغانستان د اولیا ګټو همدار د اسلامي نظام د منافعو د سنجولو او د هیواد د جغرافیې د ساتنې په چوکاټ کې باید دوی تنظیم کړو. تر اوسه پورې دغه نه دي تنظیم شوی. شدید اصلاحات مجاهد صاحب، شدید اصلاحات د محو تر حد هم تعبیروي شو؟ محو اصلاح نه صورت کارولی، بلکې اصلاحات جلا شي دي. موږ نه غواړو چې نهاد لسره ونړو یا تخریب منځ راشي. کوشش دا ده چې د سیاسي مذاکراتو لار مو نیولې، د سیاسي تفاهم لار مو غوره کړې، څو د حالت په خپل حال جوړښتونه پاتې سي، ولې اصلاحات ځان ته جلا موضوع ده. کله چې دغه نهادونه جوړ شوي دي، د دوی رشد نمو په یو داسې حالت کې سوی چې اشغال تر سوري لاندې وو، د افغانستان د خلکو منافع نه دي سنجول شوي، ځکه همدې نهادونو بېرته د افغانستان د خلکو په ضد جنګ کړی، د خلکو په ضد په وینو لاسونه ککړ دي، د خلکو د دین او عنعناتو او استقلال او ازادۍ د ټولو سره جنګېدلي دي پوره شل کال. دغسې جوړښت شدید بنیادي اصلاح ته ضرورت لري.
پردی طالبان د سیاسي مشارکت مخینه نه لري، معنا دا چې د جکله په خوا هم په 15 کلونو کې پر کابل حاکم شوله، هغه وخت طالبان ولی اواز چې حکومت یې کوه په سیاسي مشارکت او نتیجې ته نه رسیدلی. اوس هم ذهن د طالبان پاک لدا دی چې سیاسي مشارکت ته ډیر ژر نسی حاضر دلی. کله چې موږ ګورو تعدد د طرفینو ته او دلته یو سیاسي تعدد ته چې رامنځته شوی دی، بنسټونه دي، احزاب دي، فعال ادرسونه دي، دولت دی، حکومت دی، طالبان یې منلی شي چې داسې حکومت برخه واوسي چې ټول پکې واوسي؟ یا دونه باید وکړو. اول دغه فرصت اسلامي امارت ته نه ده ورکړ شوی یا مقابل جهتونو نه ده منلی چې موږ یو مشارکتي حالت ته لاړ شو. لومړی کله چې د افغانستان د جهاد کامیابۍ نه وروسته دلته داخلي جنگونه پیل شول او اسلامي امارت ظهور وکړ، د طالبانو اسلامي تحریک منځ ته راغی، هغه وخت کې د موږ غوښتنه دا وه چې باید جوړښت منځ ته راشي، جوړجاړی وشي. د کابل په دغه وخت ادارې ته موږ د علماو وفدونه مکرره لیږلې دي، یو وخت څلوېښت نفر علماو د ډېرو هېوادوالو به یاد وي د دواړو جانبین تر منځ تګ راتګ، ولې هغه مسله ته کړۍ چې هلته په قدرت باندې وه هغو موافقه نه کوله او تخریب یې منځ ته راوست. همداراز په تاشکند کې ناستې شوي دي، په نورو هېوادونو کې موږ بار بار مذاکرات کړي، ولې دا مقابل جهتونه اوس هغو ځان غوښتنه کوله د هغه حالت چې هغه وخت جاري و د هغو دوام یې غوښت نمونه یې ورسره جوړ شوی، ولې اوس باید ټول تجربه حاصله کړې وي، ټول زده کړه کوي له اوسني حالت او له پخواني حالت، او دې ته ورسېږو چې ملي ګټې او لیا ګټې او اسلامي ارزښتونه دا ډېر مهم دي. دې باندې ډېر لوی قرباني ورکړ شوی دي او دلته ډېر لوی جنگ تېر شوی دی، نور د جنگ دوام په کچه نه ده. مجاهد صاحب بالکل وړاندې وړاندې مې یو خبره وکړله او هغه رښتیا هم کلم چې بحث کوو سیاسي اکثره کسان دا وړاندیز کوي چې که موږ ځو د سولې پروسې ته، که موږ فکر کوو چې راتلونکي کې د یو بل سیاسي شریک ګرځو، نو باید اعتماد جوړونه، باور جوړونه په لومړي قدم کې وشي. ولې په مسلسله توګه د جګړې دوام وروسته تر هغه چې خصوصا امریکایانو سره توافق شوی دی، بې باورۍ زیاتې کړي دي. حتی په عامه افکارو کې هم د جګړې دوام د سولې پر پروسه باور را حتی صفر ته نږدې کوي. تر هغې وروسته که څه هم د جګړې ګراف په ځینې مواردو کې راکم شوی دی، ولې بیا هم هره ورځ چې هره پېښه کېږي خلک د سولې په باب د خپلې خوشبینۍ حس له لاسه ورکوي. ولې مو د جګړې ګراف صفر ته راکښته نه کړ تر څو د اعتماد په اوج کې لاړ شو مذاکراتو ته؟ اعتماد د شهر سه جانبین باید اقدام وکړي، یو اخ نه نه کیږي ممکن حکومت خوای وزاره شی به حاضر یم قربان ته. نه مو قربان نشم کوی ځکه دغه فضا سه اوس یو پروسه سه باید په لاسو ورځو کې تکمیل شوی، هغه 15 میاشت څوک را رسېږي د دې تل سره یو د بندیانو خلاصون ته څوک نه حاضر وروسته لوی فیصلو ته بچره نه حاضر. یو د شعار خبره ده چې مایک شاته درېدل او اسې خبرې کول چې هغه د نیت لشان نه لري او رښتینولۍ پکې نه وي، یو واقعیتونه دي. واقعیتونه دا دي چې د جنګ دوام موږ نه غواړو، حالې غواړو، ولې د اوسني حالت ته جنګ د درېدو دپاره توافقات ته ضرورت دی. باید موږ مطمئن شو چې ارزښتونه محفوظ کېږي، د موږ غوښتنې منل کېږي، دلته د نظام جوړښت تضمین ده او ضرورت دې ته نه پیدا کېږي جنګ. یعنې که سبا ته موږ مذاکرات پیل هم کړو، ولې تر څو چې محسوسې نتیجې ته نه وي رسېدلې، جګړه به دغسې کوي دوام به لري؟ یو خبره باید یاد ونه روسي کوشش به دا وس مذاکرات کې په جریان کې موږ په کلیدي مسایلو باندې بحث نه نوځو او مسله حل کچيري اهداف لاس ته نیو راغلي. د جګړه په هدف ته پاره اسلامي نظام یو اساسي اصل او هدف د دې پر ډیر لوی قرباني ورکړ شي، موږ نس کوله خپل هدف نو مخکې لولان نه تیر شو. اساسي موضوع دا ده چې باید موږ هدفونه تضمین شي. کله چې افغانستان د خلکو غوښتنې هیلې هغه د تضمینېدو په حال کې وي، طبیعي ده چې موږ د جنګ درېدو ته لیواله یو. جنگ باید کاملا سپر سره مخ شي، هغه وخت چې موږ ورسېږو مذاکرات بریالي. سلامت مجاهد صاحب، یوه لنډه دمه لرو بیا هم بیرته راګرځو. بیا هم خره غلاس طالب وایان زبیولا مجاهد را سره ملمه ده د اسکایپ لاره او د سولې بین الافغاني مذاکرات اړوند خبرې اترې سره لرو. مجاهد صاحب، د افغانستان پر نظام، اساسي قانون او اساسي حقوق باندې بحثونه حتما لري په دې مذاکراتو کې، که مختصر راته وایي د نظام په حق لمو دریس سدی، یو د اساسي قانون په حق لمو دریس سدی، او د افغانستان د اتباعو او خاریانو د اساسي حقوق په حق لمو دریس سدی؟ بلې یادونه باید وکړو، مخ د نظام په حق د اسلامي نظام غوښتونکي یو ته د ټول افغانانو غوښتنه د مخکې یادونه او د امارات قید سره نشته، ډېر جدي نه دی کنه.
یعنی موږ اسلامي نظام غواړو هغه په هر چوکاټ کې افغانانو توافق وکړو او مذاکرات په بریالي کېدل هغه چوکاټ مهم ده. موږ د نظام په حیث خبره کوو او همداراز د اساسي قانون موضوع هم دا مهمه ده. کله چې نظام جوړیږي هغه به قانون لري او دغه مذاکرات چې کله ناستې دي طبعا دې باندې بحث کوي چې څرنګه قوانین منځته راوړو او څرنګه داسې قانون جوړ شي عمل شموله وي او افغانستان آینده له بحرانونو سره مخ نه کړي او د افراد حقوق هم په ټوله غارسو کې سي. اسلام حقوق ورکړي دي اتباعو د افغانستان ته، موږ هغو حقوقو ورکولو ته ژمن یو او تعهد لرو. د امریکایانو سره تر توافق وروسته مسئله دا وله چې که د دوحې تړون څومره عملي کېږي نو همومره د امریکایانو مداخله باید نور خلاصه شي. په دې مسئله کې قضیه باید قطعا افغاني شي. آیا تر هغې وروسته امریکایانو خلیلزاد او دوی چې کله تا سره خبرې اترې کړي دي، یا د فشار یا د مشورې یا د وړاندیز سره عنوان لاندې دا څه طالبانو سره کړي چې د بین افغاني مذاکرات پورې اړه ولري؟ موږ د بین الافغاني مذاکرات په جریان کې د هېڅ جهت فشار او مداخله نه منو. خدای دې پروسه مکمله د افغانانو په لاس کې وي، د افغانستان د خلکو په خپله اراده او خپلواکي ترسره شي او دا زموږ جدي غوښتنه ده او داسې به کېږي انشاءالله. او وروسته له دې چې توافقنامه امضا شوه، د توافقنامې د عملي کېدو په راسته او لاره کې امریکایانو ژمنتیاوې درلودې. د هغو ژمنتیاوو د پوره کېدو دپاره تر اوسه پورې امریکایان دې کې ژمن دي چې باید هغه خپله ژمنتیا پوره کړي تر څو پولیس دې ځواکونه د افغانستانه ووځي، هغه معیاد پوره کېږي، بیا د دوی نور مداخلې ته حق نشته، بیا د دوی ځواکونه هم ووځي، د دوی به مداخله هم پای ته رسېږي او دا هم د توافقنامې برخه ده چې د افغانستان په چارو کې به امریکایان مداخله نه لري. او د بین افغاني مذاکراتو د پایل په حکله باندې که سم تاسو ویلې چې ورځ مشخص نه ده، خو همدا اټکل دی چې ډېر ژر به پیلېدونکي واوسي، د بین افغاني مذاکراتو د پایل لپاره څومره خوشبیني لرئ؟ ځکه فکر کېږي چې کله د طالب او امریکا ترمنځ مذاکرات چې یوازې پر دوو اساسي موضوعات راڅرخېده چې هغه د امریکایي ځواکونو وتل او مقابل کې تضمین ورکول و، هغه اتلس میاشتې وخت نیسي او تقریبا څو لسو نه زیات پړاوونه د خبرو، هر وخت تګ او راتګ او داسې قصې. نو خلک فکر کوي چې بین افغاني مذاکرات به لا جنجالي وي ځکه جزئیات ډېر زیات دي پکې. د طالبانو اراده څه ده؟ څومره خوشبینه دي ورته چې دا مذاکرات به نسبتا ژر نتیجه ورکړي؟ بله، د بهرنیو یا د امریکایانو سره مذاکرات اسانه نه و. تاسو پیږي امریکایان ځان ته په نړیواله سطح بابر قدرت وایي او هغوی په ډېر قوت باندې په نړۍ کې شتون لري. د هغو سره مذاکرات کول لا ته هېوادونه ناکام شوي دي په دې کې، خو زموږ مذاکرات به هم طبعا ستونزې ورسره درلودلې. اگر که موضوعات دوه و خو ډېر ستونزمن و، د هغو اشغال پای ته رسېده، دلته د هغو یو لویه جګړه پای ته رسېده، یعنې د هغو یو نو په دې کې خپل ځان ته شکست محسوسه او تاوان محسوسه و. د ټولو سره سره بیا هم موږ وتوانېدو چې دا مذاکرات بریالي ورسو، خو د افغانانو سره مشترکات زیات دي. ولې افغانان ټول په دې کې به موږ فکر کوو څوک ډېر مخالفت و نه لري، چې اسلامي نظام د افغانستان لپاره یو اصل دی. د دې لپاره ټول افغانانو قرباني ورکړي، خو هم سوي دي او اوس هم د درنې قرباني دي، دا باید ومنل شي. همداراز ملي منافع سره مشترک دي، سرحدات مشترک دي، د هیواد بنیادونه رغول او ساتل دا به مشترک وي. مجاهد صاحب، ولی هغه جنجالي چې دي هغه به زه تاسو وایم مثلا د نظام بڼه علاوه د اسلامي مختاري نه، چې هغه به اساسا هیڅ افغانو سره مخالف نه دی، ولی د نظام په بڼه کې مخالفتونه به ډېر زیات وي. او تر ټولو مهمه موږ فکر کوو چې د سیاسي جهتونو جمع طالبان او جمع حکومت ترمنځ به د اقتدار د ویش پر سر ډېر جنجالي بحث وي، د میکانیزم پر سر چې څنګه سره وي شي پر ده به جنجال ډېر زیات وي. تاسو دا فکر نه کوئ؟ ما یادونه وکړه که چیرې تعهد موجود وي او اخلاص موجود وي، دا ټول مسائل مهم نه دي. البته په دې شرط چې دواړه جانبین د ملي ګټې په پام کې ونیسو، اسلامي ارزښت په پام کې ونیسو، او اسلامي ټکی صرف د یو مختار په حیث په عنوان کې معتبر راته نه وي، بلکې په معنا کې، په عنوان کې، په معنا کې، په دواړو کې راته مهم وي، بیا مشکلات ډېر اسانه حل کېږي. البته خدای مکړه مقابل جهات یا ځینې اشخاص د خپل ځان بقا غواړي، د خپل تنظیمي ګټې یا یو سمتي ګټې یا نور څه انکرام مخته کې سي، هغه د افغانستان د ملي ګټو خلاف دي، هغه دې بیا به ستونزې وي. خو زه فکر کوم چې خوشبیني دا ده چې ټولو اړخونو تجربه اخیستې وي، جنگ دوام د هیچا په ګټه نه ده، دغه اوسنی حالت دوام ورکول د هیچا په ګټه نه ده. ټولو ته غوره دا ده چې باید حل ته لاړ شو، او په دې حل په لاره کې قربانی هم موجود وي، شخصي ګټو نه تېرېدنه موجود وي، د هېواد ملي او هغه اسلامي ارزښتونه او ګټې درته ولري، بیا ستونزمن نه ده.
او دلته مال ډیرو سیاسونو سره هغه چلا حکومت کې نم دی ولی فعال دي د افغانستان په سیاسي محیط کې او تاسو سره مخ نه وخت ته طالبان او سیاسي ادرسونو سره مذاکرات کړي هغه سره مم چې مارکی د لودلې هغه ویل چې ها یو څه باید په مشترکه توګه مونږ صرف نظر نه کوو هغه جمهوریت دی او په جمهوریت کې د خلکو د اراده انعکاس دی او مونږ دې ته درناوی لرو او مونږ به په دې اصل کې ټول په یو قطار کې ودرېږو او دفاع به ترې نه کوو د جمهوریت په اړه د طالبان نظر یادونه باید وکړي دغه خبرې کول یا دغه نظر درلودل په خپل د هغه جهت او جهتونو په عدم اخلاص باندې دلالت کوي ځکه چې موږ یو شی د ارزښت توګه وړاندې کوو هغه اسلامي نظام دی د ټول افغانانو مسلمانانو دی او دا ورته ارزښت باید دا ومنل شي په دې نه کې چې اسلام څه حکم راته کوي موږ دوی ټول باید ومنو البته که ځینې فلسفې چې د باندنۍ فلسفې دي وارداتي شیان دي هغه څوک دلته تعمیلول غواړي اسلامي ارزښت په منځ کې منطقي خو بیا د هیچا د پاره هم د منلو نه ښه ده چې داسې موضوعات مطرح نه وي بس هغه دواړو مذاکراتي ټیمونو ته اختیار موجود وي او د توافقاتو نتیجو ته منتظر اوسېږو مخکې له وخته کرښې کشول او موانع ایجادول په ګټه نه دي د مذاکرات ټیم پاک لمن نظر سده کسان په خامه یو نظر دلته اوس عملا دغه ټیم درځي حالته تاسو سره خبري کوي نظر مسده په دې اکلا باندې کوم ټیم چې د اسلامي جمهوریت اساس سوب کوي بله مذاکرات ټیم هغه وخت چې موږ دا ټیم په اړوند ملاحظه درلو دغه هغه وخت چې د ټیم سره ټول جهاتونه په مقابل جهات کې موافق نه وو کته چې دلته ځینې ګوندونه هغه بایکاټ اعلان کړی د ټیم سره اوس د څه کار سره هغه خلاص تکسوي اوس معلومه چې هغه ټول مختلف جهاتونه یا مختلف سیاسي جهاتونه ټول خپل شتون په ټیم کې ګوري زموږ هدف هم دا اوس هغه ټیم باید د دوی لخوا نه مشمول وي څو سه څوک پاتې نه سي د نزا برخه وګرځي پاینده کې ستونزې وسره ولرو ټول راستي حالې کوم مسله به وار نو اوس هغه ټیم ښکاری موږ ټیم سره مشکل نه بالکل او د مذاکراتو د پایل سره ویل شوې دي چې ترجیح ورکول شوې ده چې رسنۍ ونه وسی یعنی تقریبا د رسنۍ له انظار لري یا د بند دروازو تر شا چې وای د مذاکرات پایل وسی دا طالبانو د ریزې ممکن دا د مذاکراتو د روحیه غوښتنه وي ځکه مذاکراتو کې طبعا بحثونه کله ګراب دي مثبت شیان او جګی کله کله د منفي شیان او کله کله به ځین شیان جنجالي وي کله به د حل طرف ته ځي نو کدا ټول شیان سره هم بحث ته بحث یا رسنۍ جوړیږي هغه مشکل د تعمیري حیثیت پیدا کی هغه ویجاړون کې تمامي نو دې باندې به ان شاء الله ټول پیګو سم مذاکرات مبارک او حساس مرحله وي چې نشان محرمیات وي په بحث پر اجنډا او په دلیل د نن مجلس پورې اړوند وي دا سی به ونه وځي په دې کې د معنا نه دي خلانه دا مخ شي پټو او یا به د مذاکرات ټیم شیل چانه پټي یا خلانه خسته معاملې کې بلکې دا دي هغه مذاکرات او د روحیات او غوښتنه د مخکم تجربه لرلو امریکایانو سره کې چې موږ هغه خپل اسرار حالت نه وي ساتلې موږ موافقه ته نه وته مخکې لسی موافقات ته ورسېږو موانع په مخکې جديدل ځکه ځینې جهاتونه یا ځینې کسان یا ځینې ادارې ستپ نړۍ کې چې هغه دغه سی پروسې تخریبول غواړي د بیلابیلو لارو نه نو یو ته به فرصت په لاس کې ورنه کوڅو چې یو نتیجه تر رسیدو بیا هرڅه اعلانېږي ټول تل کې څنګه چې موږ د امریکایانو سره مذاکراتو نتیجه ټول ولیده طبعا په مذاکرات کې چنځنې کېږي مذاکرات کېږي لوړ جوړې لري تر څو نتیجې ته رسیږي ولی هر لورې لزان سره وارد مخه یو څه دی او د لوري په توګه لري مثلا دلته د حکومت باورمندي داده چې شاید حکومت په اډانه کې به موږ زو د سولې نتیجې ته او طالبان به راضي دي او سیاسي جهاد په توګه او بل اخر یو سیاسي تعامل ته بزو د ځینو سیاسيونو نظر داده چې نه یو نوې پلیټ فارم یا نوې چوکاټ به رامنځته کیږي هغه میکانیزم چې طالبان په خپل ذهن کې لري د دې لپاره چې راشي او بل اخر د سولې پروسه نتیجه ورکړي انتخابات دي موقت حکومت دي سدي خدای دې په دې مورید باندې د کلسې مذاکرات ټیم ټاکو په خپل خپل ټیمونو باندې اعتماد ولرو اسلامي امارت خپل اړخ خپل ټیم باندې اعتماد لري دغه پریکړه به بیا ان شاء الله واجب تعمیل او عملي کېدو ولاوي خو مقابل جهاتم باید هم داسې وو چې موږ مخکې نه غواړو سی یا مخکې فیصله وکړو یا مخکې د سلی دورې وړاندې کوسي هغه بیا موانع سره مخ کې یا داسې څه مخ ته کوسي هغه د جوړ په ځای باندې مشکل جوړي ستونزې جوړي د توافق په ځای باندې اختلاف زیاتی داسې ټوکی یادونه موږ نه غواړو سی مخکې له وخت وکړو خدای دا د ټیمونو صلاحیت وبولو د ټیمونو د دې لپاره داسې پریکړه توافقات وکړي د خپل هغه لښاته ناستو مشرانو په راهنمایي کې پریکړه وکړي هغه په دې ټول لپاره دی منل
د مذاکراتو د پایل په حق باندې که د بندیانو مسله په فرض کړو چې سبا پورې بل ورځ پورې د بندیانو مسله کلا حل شي، د روانه اونۍ چمتو یاست چې مذاکرات پایل کړئ؟ زه فکر کوم که سبا حل کېږي روانه اونۍ به عمله ونه نیسي، زر بلکې وسي، خو بیا هم حتما ان شاء الله فکر کېږي چې زر به آمدګي تخنیکی پلوه ستونزه پیدا نه شي، مذاکرات کې به ستونزه نه لرو. هغه څه چې طالبانو ته سرې کرښې دي او په هیڅ صورت د هغه څخه آماده او چمتو نه دي چې لږ هم نرمي وکړي یا شاته ولاړ شي، هغه څه دي په مذاکراتو کې؟ بشپړ اسلامي نظام، د افغانستان د خلکو د اولیا او منافعو نه کلکه دفاع، او د افغانستان په ټوله جغرافیه کې سرتاسري سوله، ده هغه اساسي ټکي دي چې موږ یې امید لرو دې ته ورسېږو. د امریکا ټاکنې را روانې دي، یو تحلیل دلته موجود دی چې د امریکا په ټاکنو کې او په پایله کې څه تغییر کولی شي چې د سولې په باب د امریکا ستراتیژي او پالیسي دواړو ته تغییر ورکړي. که احیانا په امریکا کې داسې یو لیدلوري تغییر راځي، طالبان څومره مطمئنه دي هغه څه چې توافق کړی د بشپړو ځواکونو وتلو په هکله امریکا سره، هغه به په خپل ځای پاتې شي؟ یو شی اساسي مسله چې اشاره ورته وکړو، دا د موږ سره مذاکرات د امریکایانو لخوا، دا د کوم ټیم لخوا نه و، امریکایانو بلکې د امریکا د هغه ستراتیژیکو ادارو لخوا، چې امریکا کې د پالیسي واک لري، د امریکا د ملي ګټو د منافعو ساتنه ور لغاړې، دا ټول په دې کې شمول درلود. اوس هلته انتخابات کېږي د دوو سیاسي ګوندونو ترمنځ په ټوله کې، خو موږ مذاکرات چې سرته رسول د ټولې امریکایي ادارې چې په هغې کې په خپل استخباراتو په پکې د امریکا ملي امنیت شورا او په هغې کې د امریکا منافع کې رسدا ایجابوي چې دغه مذاکرات دغه ډول باید لاستیک شوي وای او نتیجې یې منل شوې وای، او خدای نخواسته داسې وسي چې دوی ژمنتیا ونه ښیي، تعهدات مات کړي، مګر که موږ په دې باندې ځکه باور نه کوو چې په نړۍ کې ډېر داسې مثالونه شته چې دوی تعهدات مات کړي دي، که خدای نخواسته داسې وکړي بېرته د امریکا په زیان تمامېږي، ځکه دا د جنګ د درېدو دپاره د امریکایانو دپاره دا اوسنی ښه فرصت ده او طلایي چانس ده، دغه فرصت ته په استفاده دوی خپل د اوږدې اوږد جنګ پای ته ورسوي، خپل بېځایه مصرف پای ته ورسوي، او د صرف د دغه خطې نه دوی د اطمینان ژمنتیا غواړي، هغه ورته موجوده شوه، نور مداخله پای ته ورسوي او دلته مداخله ونه لري، خدای نخواسته دلته د جنګ طرفداري وکړي، یا مخکېله پاتې شي او یا دغه اشتباه وکړي چې د ځواکونو پاتې کې یا تعهدات مات کړي، بیا د دوی دپاره ډېر ویجاړوونکي کې تمام. لوی جرګې چې بلل شوی و هلته د مشورتي لوی جرګې تر عنوان لاندې، د نورو پرېکړو یا مشورو تر څنګ یوه ماده دا هم وله چې له تاسو یې غوښتي وه، له طالبانو یې غوښتي وله چې د افغانستان د دولت پورې اړوند دي هغه ټول اسیران چې افغانان دي هغه دې راخوشي کړي بېرته، او دې لپاره په حکومت هم غږ کړی چې دا 1400 بندیان دې خوشي کړي. تاسو سره نور اسیران پاتې دي او که پاتې دي خوشي کېدو اراده یې اوس لرئ؟ اصلی موضوع دا چې دغه توافق نامه چې کله عملي کېږي، د امریکایانو سره کوم توافق نامه سره پیغو کړي بین لپاني مذاکراتو یادونه سره دا به پیل کېږي، او وروسته یادونه سره په درې میاشتو کې به ټول زندانیان خلاصېږي. توافق نامه تاسې کتلی شئ، نو طبیعي ده چې مقابل جهت ټول زندانیان پرېږدي، موږ هم ټول زندانیان پرېږدو، دا د توافق نامې برخه ده، او له هغه مخکې موږ ژمنتیا لرو. شته تاسو سره ښاغلی مجاهد نور زندانیان؟ بلې، او زندانیان خو جنگ روانې طبیعي زندانیان خو هره ورځ زیاتېږي او کمېږي، ستا خو هغه وخت چې ټول بندیان خلاصېږي توافق به کېږي، موږ ژمن یو چې ټول بندیان باید خلاص شي. او د اوربان په هکله یو ځل بیا مکس کوو، که احیانا لکه پیل کې مې چې ویلې، بیا هم لومړنۍ اجنډا د اوربان مسله واوسي، د اوربان نه کول خو د طالبان لپاره سره کرښه نه ده لکه تاسو ویلې؟ یعنې د دې احتمال شته چې موږ په لومړنۍ ورځ د مذاکراتو کې پر اوربان توافق وکړو؟ دا خو د مذاکرات د ټیم اجنډا او برخه ده چې غوی پرېکړه پرې وکړي، مخکې له وخته زه خو پرېکړه نه شم کوی او وخت نه یوله رسېدلي، خو یادونه باید وکړو چې دې ته مطمئن شو چې ضرورت جنګ ته نشته، او زموږ هدف د افغانانو هدف هغه تضمین کېږي، بیا په دې کې ستونزه نشته چې جنګ پایته ورسېږي. او وروستۍ ځینې پېښې چې رامنځته شوې چې اکثرا یې مسؤلیت طالبانو وانخیسته، یو بل بحث راپورته شوی و چې ولې داسې پېښ کېږي، دا څوک دي؟ ځینې ستاسو بیا مخالفینو ویل چې که د طالب سره د سولې باوجود هم کومه بله ډله دومره مقتدره چې داسې سر بریدونه کوي، نو بیا دا سوله ګټه نه لري، دا څوک دي چې دا بریدونه کوي؟ سل نورې پوښتنه او یا دا چې طالبان پر خپلو ټولو جنګي ادرسونو باندې بشپړ تسلط نه لري، زر پوښتنې راولاړې شولې دغه امنیتي پېښو سره، یا پوښتنې یا انتقادات یا هر څه چې بولئ، د دې دې په اړه ستاسو نظر څه دی؟ اصل کې موضوع دا ده چې ځینې هغه پېښې چې پوګنوونکي موږ ولیدل، خو د داعش خپله اخیستې
دي په مسجد کې برید په روغتون باندې برید بل ورځ څنګه هکې برید دا غسی شان خو دایشان واخیست او دایش دی کابل ادارې په بدنه کې اوسم پټفال ده دغه په استخباراتو کې اداره کې کېدای شي وي تمویلیې کې او موقع ورکول شوی ده خو د باندې ساحه کې موږ دایش دا شیان نه لرو ولې ځینې هغه عملیات په ساحو کې په لرو پرتو سیمو کې مجاهدینو اعلان کړی وي یا اعلان نه وي کړی او عملیات ترسره شوي وي هغه نور وجوهات دي دلته تاسو وینئ د کورونا مسله ده نور مسایل دي موږ نه غواړم شا څه صاحب پرامر روحیاتو باندې منفي اثر کوي هغه ټول اعلان یعنی زنده سا واده سم شوی چې تاسو نه دی اعلان کړی خو ولې احساس پور اړوند کسانو کړی دی تری ته اوس ته کورونا مسائل سره غلی بده کې موږ ډیر لیوالتیا نه لرو چې ډیر نظامی شیان او جګړی شیان اگر سنی سي بده کې موږ ځنی الله یې زیرو ته امر هم ذهنیت ساتنې او دی روحیاتو ته تحفظ ملګرو ملتونو اگر راپور چې د ولایت په نامه یو ډلې د زور خبرې کړې وا یا یا ځین نور پټونل ته ځینو بهرنۍ رسنۍ او مقالو کې راغله ځینې جګړایي صفوف کې تمایل دی ته چې طالب چتر نوی نو دایښ ته به ورځي دا اتمن تاسو اوریدلی دي او ځینو یې لا ځینې موارد هم د صنعت په توګه په ځینو مقالو کارولي ولا چې ځینې قماندانانو سره خبرې کړې وي یا خپل د ملګرو ملتونو راپور نشي کېدای چې یوازې یو تش راپور وسی په دې اکله منظر سده نه دغه سي پروپاګاندا هم دغه علاقات له خوا کیږي چې هغه دلته د سولې په وړاندې خندونه ایجادول غواړي شکوک او شبهات مختکی یو شی خو ډیر واضح دی چې داعش یو پدیده و په افغانستان کې زموږ له ساحو نه غو سر کسي دی او فزیکی حضور د موږ سیم کیس نه لري او د کابل ادارې په ساحو کې په خاریاتو کې غو خپل نفوذ درلود یا به ځینې هغه علاقه لام پاتې وي ځینې کارونه کوي ولې د باندې لیغنه بل کومه ډله یا د ولایت په نامه ډله نه موږ لیدلې نو نوم اوریدلې نه فزیکی شتون لري داسې موانع دي او د ملګرو ملتونو په ترنوان نه ځینې راپورونه د لابیګرۍ په چوکاټ کې د ځینو علاقاتو له خوانه داسې راپورونه تهیه کیږي کازي پروپاګاند کیږي د استخباراتي منابعونه غلط راپورونه ورکول کیږي او یې هم د ملګرو ملتونو کې څکل خلک ناز دي ټول قاضیان نه دي طبعا هر څه اوري یا فری پر یا یو څه په اشتباه ځینې راپورونه اخلي او بیا اعلانې دا د سنت کوم دقیق سند دی ولې افغانان پیږي د موږ دغه د اختر اوربند داسې په مخ کې هغه د اور کم شپې هم داسې وړاندې اوربندونو دا ثابته کړی چې موږ په سبب کې کوم مشکل ستونزه نشته ټول د یو واحد رهبری لاندې مجاهدین فعالیت کوي کله ووایي چې جنگ نه کو په غوږ زده ورولې آیا د بین الافغانی مذاکرات په اجنډا کې داسې اوس شته چې هغه د افغانی مسائل بهر یو مسله اوسي مثلا موږ هلته پر دې بحث وکړو د طالبانو د افغانستان د دولت د پلاوي سره د سیاسيونو پلاوي سره چې ښا پاکستان سره به څنګه تعامل کوو ایران سره به څنګه کوو امریکا سره به څنګه کوو بل سره به څنګه کوو دغه مسائل شته چې موږ د مکلف شو پاغې کې چې ښا پاکستان ته به دا قیمت یا دغه تعامل سره کوو دغه به سره کوو دا به منو دا به نمونی ایران سره یا امریکا سره یا بل سره دا د بحث مسائل دي د طالبانو لپاره بیا دا ونه باید وسی سی دی کله موږ نظام جوړ کو افغانستان مالک پیدا کی خپل رهبری پیدا کی خپلواکي پیدا کی هغه دغه بهرنی مسائل به ټول هغه نظام تصمیم نسی ځکه هغه هم اجرایوي صلاحیت تر شا لري هم اراده لري هم د خلکو ملاتړ بل لري ځان تر بیا هر چا په هر رقم وینام کولی سی خپل ملی ګټه او ملی منافع ساتلی سی او په صدا دی بین افغانی مذاکرات بحث اجنډا ځکه نسی جوړېدای سی موږ به هر کوم جهت سره اوس پستونځ کې نه یو اوس داخلي ستونځ باید حل اول د خپل کور ته اطمینان راوړو امن راوړو دلته یو مستقر واحد اسلامي حکومت جو ټول افغانان په یو چتر لاندې راټول کو بیا کولای شو د خپل عام سیګانو دوی پر هم منافع تشریح کو خپل منافع نه دی پاول اقتصادي ګټي جلب کو دلته د افغانستان رغونې ته ضرورت لري د همکاري جلب د سیمه یوادونو د همسایه یوادونو اعتماد جلب کو دغه سم زرګونه یا تعاملونه افغانان په نور یوادونو کې مهاجر دي غوډي برګشت لپاره زمينه سازي وکړو تفاهم او تعاملات ولرو د ټول نړۍ د تعامل له موږ هم دی مشروع او نظام په هیڅ باندې مطرح په نړۍ کې او حقوق له باندې پاکو او د تابان ټکر مذاکرات په لیږي خپل مذاکرات به یو سمو د وخت نیسي او بیا د مذاکرات په پایله کې هغه څه چې د نتیجې په توګه راوځي دا غي عمل کېدل بم یو چوکاټ غوړي یو زماني چوکاټ یو مکاني چوکاټ او بل اخر دغه د عمل کېدو لپاره یو بستر تارتیا وي په دغه جریان کې کله چې تاسو ډیر زیات حساس یا سید حکومت او د نظام د باندې پاکړه باندې دلته بچا تر سوي کله چې موږ زموږ مثلا طالبان سره توافق وشو آیا همدا حکومت به سرپرستی کوي دغه سولې توافق د عملي کېدو یا بل څه په نظر کې لري دلته دوه جهاتونه دي موږ یو جهات یو د مقابل کې مختلف ګوندونه یا سیاسي جهاتونه بل جهات دي
هر یو جهت چې ژمنې وکړي خپل ژمنې به خپل عملي کوي. اوس موږ د امریکانو سره توافقات درلودلي دي، ولې موږ خوا نه خپل ژمنې عملي کېږي، د هغو لخوا باید خپل عملي شي. دا د دوو جهتونو مسله ده. دلته داسې یو چاته ته موږ ضرورت نه احساسو نه وینو چې باید یو نظام په خپل حال پاتې وي یا د یو نظام په حیث پاتې وي چې څوک توافقنامه عملي شي. توافقنامه چې کله د مذاکراتو تر منځ توافق ته ورسېږو، موافقه ترلاسه شي، دغه مسایل ډېر اسانه دي. افغانان دا وړتیا لري، قدرونه لرو، پوهان لرو، خبره خلق لرو، سرنظر نظام بیرته تشکیل کړي او هر څه بیرته اداره شي، او موږ ځواک هم لرو، امنیتي د امنیت ساتلو د دې شیانو ضمانت ورکوو، هیڅ څه نه وه ګډوډي به چیرې نه رامنځته کېږي. او بالاخره دا چې که بین الافغاني مذاکراتو کې یو سیاسي نتیجې ته رسیږو، طالبان حاضر دي، ډېر عامیانه به یې وپوښتمه، طالبان حاضر دي د غیر طالب تر لاس لاندې په حکومت کې سهم ولري؟ یادونه خو باید دا وکړو چې دا مبارزه چې تېره شوې ده ډېره درنه او لویه مبارزه ده، د افغانانو مبارزه وه. اگر که طالبان په نامه باندې ومانېږي صحیح ده، خو د افغان ملت ټول ملت په دې کې سهم درلود، ټولو یو نوه خپل قرباني ورکړې، تنها یو قشر قرباني نه ده ورکړې. دلته خلک شهیدان شوي دي، خلکو زامن شهیدان شوي دي، او تنها په نه بولي یو قشر دی، ټول افغانان دلته ستړي شوي، ټول افغانان به نظام مشترک جوړي، او څرنګه چې دواړه ټیمونه توافق ته سره ورسیږي هغه پرېکړه به دې منلې ستونزه ونه لري. ډېره مننه کوم طالب وایم ښاغلی ذبیح الله مجاهد، کور مآباد چې وخت مو راکړ، فرصت مو راکړ، او بین الافغاني مذاکرات مو سره خبرې وکړې. سلامت اوسئ، ډېره مننه. سلامت وي، تاسو نه مننه. ډېره مننه. قدرمن لیدونکو، ذبیح الله مجاهد سره مو د سولې بین الافغاني مذاکراتو په هکله بحث درلود. غورچند بحث دا چې لا هم دوی دوربند لپاره تصمیم نه دی نیولی، ولې حاضر چې بین الافغاني مذاکرات کې لومړنۍ مسله همدا اوسې بحث پرې وکړي. د اوس لپاره مجاهد ویل چې څه نشي ویلی، ولې امکان د دې شته چې دواړه لوري پر یو بل باور پیدا کړي او بالاخره موږ د جګړې ختم ته لاړ شو. د میله وښودله چې پر اوربند بحث وشي او جګړې پر ختم بحث وشي. بل اساسي مسله دا ده چې لا هم طالبان حاضر نه دي چې دې لوري سره د دولت یا حکومت په اړه خبرې وکړي، بلکې دا به یوازې د یو سیاسي ادرس او طرف په توګه وي، د یو هغه مجموعه جز به وي چې طالبان سره خبرې اترې کوي. په نظام کې ژور او اساسي اصلاحات او بدلونونه د طالبانو بل اساسي غوښتنه ده، ویل چې په دې اړه بحث کوي. امارت لا د طالبان لپاره جدي قید نه دی، ولې دوی چې بشپړ اسلامي حاکمیت هغه نه چې به هر ډول تعبیریږي و یا هر ډول نظام کې تنظیمېدای شي هغه به د افغانانو پریکړه وي د دوی په باور باندې، ولې دوی یوازینی شی چې غواړي د دوی په باور هغه د اسلامي حکومت یا د اسلامي حاکمیت بشپړ رامنځته کېدل دي. هر څه کې د اصلاحاتو خبره وکړله او تر څنګ خوشبیني وښودله، او دوی ویره چې که د 400 بندیان لړۍ پوره شي او خوش شي نو هماغه ډېر ژر دوی حاضر دي او چمتو دي بین الافغاني مذاکراته. که څه هم دقیقه نیټه معلومه نه ده، ول دوی ویره چې سبا بل ورځ هم د بندیان پوره شي او بشپړ شي نو د بل اونۍ په پایل کې دوی حاضر دي چې خبرې او مذاکرات ته چمتو شي. په اجنډا کې به ډېر مسایل خو ټول به افغاني مسایل. دوی ویره چې د امریکا او د بل هیڅ هیواد مداخله په دې مذاکرات کې نه غواړي، او دوی غواړي چې دواړه لوري بل اخره د باور او اعتماد په فضا کې مذاکرات ته ولاړ شي. د مشارکتي سیستم درامنځته کېدو لپاره یادا چې یو سیاسي مشارکت پر اصل استوار یو سیستم رامنځته شي، راتلونکي دوی رچ طالبان باور لري. طالبان پر دې معتقد شوي دي چې د ټولو سیاسي جهتونو سره به پر سیاسي مشارکت باندې ولاړ یو سیستم یا نظام یا حکومت رامنځته کوي. تر بیا هم پاک الله. لا لیدلمو مننه.